د هغې نه بعد دا ورور سوال کړی دی او دا ډېر اهم سوال دی. وایي چې آیا د یو هلک او د جنۍ سره دا اختیار شتي چې دوی هغه رشته رد کی واپس کی کومه رشته چې د دوی لپاره مور پلار کتلې ده که هلک دی او که جنۍ ده؟ جواب د دې مسلې دا یاد ساتل پکار دی. اول خو دا خبره محسوسو ځایونو کې بیان کړې ده او ښه په زیر زبر سره مې بیان کړې ده، خو بیا به ورته اشاره وکړو. دا یاده کې او په زړه یې ولیکئ ښه که مشران دي او که کشران دي که زنانه دي او که نارینه دي. د نکاح د صحیح کېدو دپاره یو څو شرطونه دي. یو شرط د نکاح د صحیح کېدو دپاره هغه دا دی رضا الزوجین، د هلک او د جنۍ رضامندي دا شرط دی. ورسره د جنۍ په نکاح کې بیا د زیاتي شرط دی چې ولی به م راځي. نو چې هلک او جنۍ نه راځي ته نکاح د څه کې؟ حدیث ابو هریره رضی الله عنه دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د رسول صلی الله علیه وسلم وایي لا تنکح البکر حتی تستأذن ولا الأیم حتی تستأمر. پیغله جنۍ باکره جنۍ د هغه وخته پورې به د دې نکاح نه کېږي چې څو پورې د دې نه اجازت نه اخیستی شي. او کومه چې کونډه ده خاونې مړله یا طلاقه شوې ده نو د دې نه به باقاعده تپوس کېږي، امر به کوي. دا ولې د دلته د امر وي؟ ځکه چې دا خپله خبره کولی شي. هر چې باکره او پیغله د هغې کې حیا ډېری نو ځکه هغوی تپوس وکړو یا رسول الله نو اجازت یې څنګه دی؟ لکه تاسو ووایي چې د پیغلې جنۍ نه به اجازت علي، اجازت څنګه دی؟ وایي چې غلی شي دا د هغې رضامندي ده. چې د زنانه دپاره د جنۍ دپاره دا خبره شرط دی نو بیا ستاسو څه خیال چې هلک دپاره به نه وي؟ هلک دپاره خو دی او دی. زه بار بار د درسونو کې ووایم، ملګرو ته عام مجالسو کې ووایم چې د الله دپاره د زوی او د لور په رشته باندې خپلې رشتې او خپلې ملګرتیا او خپله دوستي مه پالئ. چې زه به دوستي پالم په مقابل کې به زه د زوی یا د لور ژوند تباه کوم. زه به د خور سره چې دی رشته پالم، زه به د ترور سره پالم، زه به د رور سره پالم، نو په هغې کې به چې دی یا زوی قرباني کوم یا به لور قرباني کوم. ته خپلې رشتې په نورو طریقې وپاله که نه. ورځه خو هلی تپوس کوه ځان تې قربان که، ځمکه وله ورکه، جیداد وله ورکه، دا سر تې قربان که. خو ته د رشتې په حساب کتاب کې زوی ولې قربانې او لور ولې قربانې؟ نه جي خور خفه کېږي، الله دې کړي چې 1 لاک پیرې خفه شي. رور خفه کېږي، الله دې کړي چې 1000 پیرې خفه شي. خو چې سبا له د همیشه دپاره زما د زوی ژوند تباه کېږي، زما د لور ژوند تباه کېږي، زه ولې دا فیصله کوم؟ رور زما هغه یو څو کاله ژوند دی او هغې ځان له نه کوي، هغې خپل زوی له کوي یا خپل لور له کوي. خور زما یو څو کاله ژوند دی، نه خپل ځان له نه کوي، هغه زما یو څو کاله ژوند پاتې دی. سبا نه به دا هلک او جنۍ یو بل سره ژوند تېروي، د دوی به د یو بل سره نه لګي، دا طلاقونه به وي، دا جنګ جګړې به وي، دا کنځلې به وي، دا ردې بدې به وي، دا ذلت به وي. خو نه جي موږ خپله پښتو وکړه. داسې پښتو باندې پیزار صفا کول پکار دي چې بای کې ظلم کېږي د یو هلک سره او د یو جنۍ سره. بیا دې نه زیات ظلم هغه دا دی چې ماشومه پیدا شوه، هلک پیدا شو، دقه ټیم کې وله د رشتې خبره وکړي. دا ډېر لوی ظلم دی، انتهایي لوی ظلم دی. سبا له دا جنۍ رالوی شي، دا هلک رالوی شي او په دوی کې عیب وي. هلک رالوی شو نشه ایز دی، اوس به څه کوې؟ مونږ خو جوی خبره کړې ده بیا خفه کېږي. جنۍ رالوی شو په هغې کې عیب دی، بدن کې مشکل دی، بیماره ده، ښایسته نه ده، د هغه هلک هر څه ده پوره ده، د هغه هلک نه ده خوښه، بیا ورسره څه کوې؟ د الله نه ویرېږئ. رشتې خپلې که پالئ، ما راته ووایي جیداد پکې لږ ورکوئ چې پته دې ولګي چې ته رشته پالې که نه پالې. پوښتنه ته چې د ځمکې ووایي بیا به پته ولګي چې به دې خور دومره مینې هغه برخه وله ورکړه، کومه برخه چې هغې سره پلار نه پاتې شوې ده، زیاتي وله مه ورکوه. ډېر زیات پې مینې خپلې ځمکې نه ول لږه ټوټه ووده وله ورکړه چې پته دې ولګي چې ته ورسره محبت کوې که نه کوې. زوی غریب تباه کې، لور تباه کې،
او د ورځ دوه قصه خو نه ده چې د ورځ دوه قصه د خبره به ختمه شي ټول عمر دی د یو بل سره به ژوند تېروي دوی به بچي پیدا کړي نو ځکه دلته دا خبره زړه ته کوزه که ګورې که ته کشر یې او که ته مشر دا ظلم به قطعا نه کوئ واده کې دا شرط دی چې هلک به هم راځي جنۍ به هم راځي دوی به تپوس کېږي باقاعده بعض وایي مړه وایي د جنۍ نه چا تپوس راوستی دی جواب دا دی چې الله راوستی دی شریعت راوستی دی ستا به څه غیرت وي د شریعت په مقابله کې او داسې غیرت خو نه دی او بله ده دې کې بې غیرتوب څه دی لکه یو جنۍ ده په هغې پسې هغه مور لاړه خور پسې لاړه ورسره کېناستو ترور پسې لاړه داسې داسې رشته مونږ تاله کوو ته په دې راځي په دې کې څه بې غیرتوب دی ما خو به پوه کوي دا مونږ خودساخته پښتو خپله جوړوو دا بعضې خبرې مونږ خودساخته ځان له جوړې کړي دي کور کې ناستي که نه بېروزګاره څه کار یې نه او د ذهن کې سوچونه کوي را کوي یو شی غیرت ته ورواړي بل بې غیرتوب ته ورواړي د خپله مرضي ده چې څه ته یې غیرت وي او څه ته یې بې غیرتوب وي داسې داسې خو نه ده غیرت خو یقیني دا دی ته د هوښیار سړي نه تپوس وکړه چې د عقل خاوني دینداره پرېږده چې صرف د عقل خاوني و ته د دې باره کې څه وایې چې یو سړی د جنۍ نه تپوس وکړي د هلک نه تپوس وکړي چې ته په دې رشته راځي که نه عین غیرت خو دا دی چې ته د دې کشر د ژوند د بچ کولو کوشش کوې غیرت دا دی خو دلته ورسره دا مسله یاده کوي که چېرته مور پلار هلک له داسې جنۍ وګوري یا جنۍ دپاره داسې هلک غوره کړي چې هغه نیکعمل هغه دیندار هغه مناسب وي او دا هلکې بې وجې یا دا جنۍ بې وجې رد کوي نو دوی له دا کول نه دي پکار وجه دا دی چې مور پلار د بچي په مصلحت ښه پوهېږي نو که بالفرض دلته هم ګورې زه دا نه یم چې مجبوره کوي که بالفرض لار پکې څه د رضامندۍ او د جوړ جاړي جوړېږي او رشته مناسبي کور مناسبي ځای مناسبي او لار پکې جوړېږي نو بیا پکار دی چې د مور پلار خبره ومني او که چېرته دې هلک ته پته وي یعنې ما بعضو کسان نه اورېدلي دي ښه سپا هغه هلک ورته ویلي دي وایي د دې جنۍ سره مې بلکل نه لګي دلته به یې راولم د خور په نظر به ورته ګورم ظالمان ورته څه وایي بده دشتي وایي ته صرف راوله بیا ځان له بل واده وکړه دې ظلم ته وګوره ته یې راوله او بیا بل واده وکړه یعنې خیر دی که دغه انسان ژوند تباه کېږي دې جنۍ خو ته له ژوند تباه و برباد کړه خو چې زموږ پښتو پوره شي دا هم اوس مور پلار دي هغه نور ورته وایي هغه ورته وایي دغه هلک سره زما نه لګي جنۍ وي زما د سره ژوند نه تېرېږي بس که هر څه کې ګزاره کوه موږ ورسره خبره کړې ده ته پوه شه او ستا ژوند پوه شه او ستا هر څه پوه شه خو موږ خو به خپله پښتو کوو نو دا ظلم دی دا ظلم دی ورسره دا مسله یاده کړه د جنۍ په مسله کې اوس بیا د ولي رضا هم شرط دی ځکه چې جنۍ اکثر کور نه بهر نه وځي نو دا دومره نه پوهېږي په خپل مصلحت باندې څومره چې مور پلار پوهېږي الا دا چې مور پلار نامناسب ځای وګوري څنګه چې دا مخکینۍ خبرې ما وکړې داسې خبرې کوي او لور ته انکار کوي نو دا واده نه کېږي ورسره دا مسله یاده کړه بله که چېرته دا هلک او دا جنۍ انکار وکړي او صفا ووایي مور پلار ته چې زموږ نه لګي زموږ ورسره ژوند نه تېرېږي ولې زموږ ژوند تباه کوي هلک ووایي ولې دغه جنۍ ژوند تباه کوي جنۍ ووایي ولې دغه هلک ژوند تباه کوي بیا به زموږ د یو بل سره نه لګي او دوی د مور پلار خبرې ته غاړه نه ایږدي نو په دې سره دا بچي نه ګناهګارېږي دا ورسره مې یاده کړه بعض دا وایي وایي دا هلک دومره بدتمیزه دی وایي ما ته وایي چې زینکو بدتمیزه نه دی دا د هغه ژوند دی هغه سره حق د فیصلې دی او دا حق ول الله ورکړی دی ها موږ د دې په حق کې نه یو چې دی د مور پلار ته مخامخ چغې وایي او بېحیایي خبرې دې کوي نه په څه طریقه باندې دی د بل چا په خوله سوال جواب راولیږي یا که د پلار سره کینیم نو ډېر د ادب په چوکاټ کې دا خبره وکړي خو دا رضا حق دی او چې الله یې نه ګناهګاري که نه ما ورته یې نشو ګناهګارولی
موت یې نشو ګناهګارولی نو دا خبره یاده کوي د الله نه ویریږئ دا د ورځ دوو خبره نه ده دا د ټول ژوند مسله ده